لما مالتا دي ولتا دي قرآن وي مالتا دي سپاره وي کوم سپاره ول کوم مال د ابو سپاره پناه حق لګی چې نه د ختمه کړ خدای دې ول خر کوم به دا ډوګو نه دړ نسی کوه دا دې مال دا وي هغه قرآني سپاره وي چې پناه حق لګی ختمه ستر دې سر په دغه باندې سیده سوي دا کار مرسي مړه ته اوس ګوره یره شوی درانه زموږ دا شوی یاد ده هغه ورته نه وای ځان دا شیرونه بیرته ووایې صوباني صاحب دغه د بیرته وامه چې واقدار کو شم نو یو به حساب لراولم ډیر ښه بادشاہ خان خو به خامخا حساب لراولم او دا جیته مې خبره د صيغه شانتی کلی وې منه له خواله د پنجاب لراولم خدا جیم چې څنګه رانه وته الله نه را دي نو واسطه هیڅ په نشه کې خبرې وانه ډاکټر او تاسو چل کړه په روز د خوب یو له درستن چاله په تشی کې کړي ساړه وي وجله بل د خوب په کوم ځای درد ول پدې سي ادل بسی کې ورسې غلط کار دی وګوره دغه فرمایش پوره نه ها ډاکټر فرمایو کله نه کله فرمایش پوره کوه ډاکټر دا ساو د چا شعر د خو ماته نه دی معلوم چې چا ده کنه چې د پښتنو دغه یو کار خنیوي مینه یوي خو بس اظهار نه کوي کله نه کله گزاره پکار ده کله نه کله ذهن کار نه کوي الکه خدای مکر که زه خو به لیونه شوم مباغه ورسته اوس براته ویل چې کاکا دا څه کوي نه هغه څونه خوان کړو یو وړه خو تاسو نه در کړو کنه نه تاسو بیا ورشم هغه زمونږ یو د ترزوی دی په پردي خوک باندې چاړه کې او کیمور تا ګوره چاله بدل کوي ته زمانه خبر وي ما ته خو پورا غریب نه شاقي جوړه شو ده خدای باندې هغه ډاکټر دا ساو ډاکټر ها ډاکټر غړې بدلو هزار انده ټا څوک سره کېده څو پس کوم په څو ده خسته دوله دا دغه ورته مې کوم څه وته وي ورزيد په وټا په باندې فلم چلے صبر وټا په درو غاړه نو ورشه چې څنګه وا دوه پی دي دوه ته کومه یکری وای یو کوړه کباب خراب په دې کباب خورا کنه یا پچو دې دا کسی رستو یار ورخه راوړي کنه ورګه کنه نه هغه راو بیا به روپۍ ورکړي چې په جنازه کې د یار نو ما ولې نو په اخرت کې به څه جواب کوم مسافرې کې او په جنازه کې د یار نو ما اخیره وخت و مې نه کړی دي نو بس ډاکټر صاحب ته خواست دی چې موږ ته هغه شاعري وکړي چې موږ پیسې نه پیګو اسه کاکا تاسو یاته و دا کسي ډېر ضروري و دا سرجی تاسو برا ته کې دوا وازه راخې وای ورزمه بھی پچا کیسی ادا ہے اور کیا شان بے نیازی ہے کیسی کیسی ادا ہے ادا ہے اور کیا شان بے نیازی ہے مخمور آن کی نجب کائی تیراندازی ہے مخمور آن کی نجب کائی تیراندازی ہے نقاب اوڑھ کر جو پاس میں ایسے جانا نقاب اوڑھ کر جو پاس میں ایسے جانا پہچان لیتے ہیں خوشبو کی غمازی ہے ډیر ښه کر گئی کوچ میرے دل کی تمنائیں بہت کر گئی کوچ میرے دل کی تمنائیں بہت شوخی انچل کی اس رخسار پہ دھوکہ بازی ہے ایک بار پھر سنا کر گئی کوچ میرے دل کی تمنائیں بہت کر گئی کوچ میرے دل کی تمنائیں بہت شوخی انچل کی اس رخسار پہ دھوکہ بازی ہے تیرے چوکٹ پہ رکھو سر یہی آرزوئی دل کی تیرے چوکٹ پہ رکھو سر یہی آرزوئی دل کی بے تاب دل کی تمنا کوچ حجازی ہے واہ زبردست تیرے چوکٹ پہ رکھو سر یہی آرزوئی دل کی بے تاب دل کی تمنا کوچ حجازی ہے نیند میری چین کر اب بھی روحی دکھانا کیوں نیند میری چین کر اب بھی روحی دکھانا کیوں پرائی دل سے کھلواڑ بھی در اندازی ہے ډیر پرای دل سے گلوار بھی در اندازی نیند میری چین کر اب بھی روحی دکھانا کیوں پرائی دل سے کھلواڑ بھی در اندازی ہے جو چراغوں کی روشنی دکھا دی سورج کو جو چراغوں کی روشنی دکھا دی سورج کو خود قریبی ہے یا غروری خانہ سازی ہے ډیر تیر آر پار ہوا دل کے نہانخانوں میں تیر آر پار ہوا دل کے نہانخانوں میں تیری محفل میں جب رفیق کی بیت بازی ہے کہیں
فتوا نہ لگی ادب کی پائمالی کا، کہیں فتوا نہ لگی ادب کی پائمالی کا، جوتے رکھتا ہوں بغل میں ساری نمازی ہے، اے شعر دوبارہ سنا، دوبارہ سنا. بغل میں ساری نمازی ہے، کیا کیا ہے عہد ثاقب اب دل دیوانہ سے، کیا ہے عہد ثاقب دل اب دیوانہ سے، نہیں رکھا ہے مزہ بس دل گدازی ہے. ډیر والیوم بل لګ تیز کړي سړی. شاکر ابو جمعات کو اس کو سر باندھے پڑی، شاکر ابو جمعات کے پانی خلق